بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې قدرمن لیدونکو همدا شپه تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ او له شمشاد رادیو څخه په ژوندۍ بڼه اورئ محترم لیدونکو زمونږ نننۍ موضوع بیا هم نکاح ته ځانګړې شوې ده خو نن به په دې برخه خبرې کوو چې نکاح په خپل خوخه کې د بل په خوخه خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې رتل پسیر نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو د خپل خبرونې سره همدا شی به کول شي اړیکه ونی سي او د خپل پوښتنو ځوابونه د ریحان صاحب څخه تر لاسه کړئ ریحان صاحب خره خلاص نیم ستلیم شیر کول راشه ډیر مننه کوم قدرمن سیرت صاحب خوشاله او سوکاله اوسې من ریحان صاحب دا چې موضوع زمونږ او تاسو بیا هم په نکاح باندې خبرې کوو په دې برخه کې غږیږو چې نکاح په خپل خوخه کې د بل په خوخه په دې اړه موږ یو ویډیو یو کلیپ هم لرو چې یو نارینه یو زنانه په خپل خوخه نکاح کړی ده کله خوخه اور به شو ویډیو به قدر مون لیدونکو راځي ستاسو پام دغه ویډیو تر اگرځوم دا ویډیو به وګورو ورسته لتی ما بیا رهان سره په باندې رڼا چی دا چې زمانم ذبیح الله ده د حضرت محمد زوی د محمد ولی المسای ما د غازی آباد ولسوالۍ د حجی آباد د کلی اصلي اوسیدونکی يم نو دا چې موږ دواړه په خپل سر او په خپل خوخه بس د یو بل سره واده کړی د کورنۍ نه په پټه باندې راووتو راغلو جلال آباد ته او جلال آباد کې لسمه واله کې زما د پلار د ماما زیو میرزا په نامه باندې د هغه په کور کې نکاح وتړله او بس د نکاح مولای صاحب هم شته دی نمبر یې هم لرم د نکاح ګواهان هم شته دی د هغوی نمبر یې هم لرم کورنۍ د خوانه موږ ته مشکلات پیدا شو نو بیا موږ لاړو کونړ امنیه قومندانۍ ته عریش شو بس هغه قومندان صاحب جنایي دفتر ته عریضه راځي کله وغې نه بس یو دفتر ته لاړو بل دفتر ته خو جمله کې بس همدغه ول چې سبا راشه بل سبا راشه په دې کې تقریبا درې څلور میاشتې زمونږ په دغه عریضه باندې ولګېدي بیا دا غین اوروس ته راغلو د ننګرهار حقوقي بشر ته عریش شو د ننګرهار ښځو چارو ریاست ته عریش شو د یونما دفتر ته ورغلی خو چې دا کومې دفتر دي ټولو کې ګرځېدلی مو نو دغه مشکلاتو په اساس باندې موږ سره اوس نه روپۍ شته نه مثال د کور ځای شته سامان هم رانه په یو ځای کې بل ځای کې پاتې شه نو اول خو زما د پلار نه زما د کورنۍ نه زما دا غوښتنه ده چې د الله د رضا لپاره زمونږ د جوړو کې اوس موږ سختو مشکلاتو سره مخامخ یو څه لارم نشته زماره د ماشوم زوی په خاطر باندې چې دا تاسو دلته ویني بس د غزوان په خاطر باندې موږ معاف کی موږ ته بخنه وکي دوه مې خپل ماما نه دا غوښتنه ده چې خیر که موږ غلطي کړي که هر شي هم کله خو وسره نشوې ده نو اوس زمونږ په کور نه کی چې دا زما ماما وایي چې ستاپلار دی اوس زما زوی ته زما مشر زوی ته لور راکي نو بس زما زوی ته لور راکي بس وزر دی را باندې وکي نو تاسو مشکل بخلاشي اوس ما پلار وایي چې وروره بدی که خی که بدی خو تاسو غلطي کړې ده نو زما لور به په څه کې زوريږي او راکل کیږي به وهل کیږي به نو ما مې پلار ته وویل چې پلار در ماما لور د زما مثال خورزه د زما ماما خورزه ده نو زما ماما چې ده نو مثال د غیر زوی د ترور لور ده مې چې څه مشکل پدې کې نشته د زمنګ مشکل په حل کیږي پتنو لانجه په کې مثال حل کیږي نو ما ول وره کوي ول ور ور کچې زمنګ دا مشکل حل شي او بس موږ خپل ژوند ته ادامه ورکو موږ راغلو د ذبیح الله سره راغلم په خپل سر باندې سره واده کړ د مور او د پلار په پټه باندې وس موږ په دا دوانه کورنۍ راپسی دي موږ وژنې زمنګ ایس طرف تر او نشته یو طرف ته منډي او بل طرف ته منډي او د څلور کال مو شو چې موږ راغلو او زمنګ په دا ټول خلک راپسی دي دوانه کورنۍ زمنګ په سر باندې لیکل کلي کدا دوانه موږ ګیر کله نو زما پلار په خپل ما وژنې زما به وژنې د خاون پلار چې مې ده د خاون به مې وژنې نو مونږ راغلی دا څه دفتر چې په دې ټولو کې ګرځېدلی او په کم ځای ته چې تللی دا ټولو زینه معلوم شوی دی یو زینه یو زیاته منډې او بل زینه بل زیاته منډې زمونږ ژوند ډیر په خطر کې دی هغه د جلال آباد کې نکاح وته لپ لسمه واله کې بیا لاړو دغه میرزا نوي او دغه سړی هغه سړی سره ورسوه هغه سړی مولا راوسته نکاح یې را لوتله بیا هلته چې راسه خلک راله نو زمنګ حالت زه چې معلوم کړه قصړی ته روپی ویلې نو بیرته صدام مرزا مرسه شه او د قزما د ورونو سره هغه سره بیرته مرزا مرسه او زما پلار غنې دم او د دې ترونو دوی نوم شپیکو نو یو نمبر ازرګلو او زما ورونو صادق او سعید او زما پلار او د ټول راغلی مونږ پسې ناسو نشدي ناسو
دغه زینه بل ورځ و سختې دو په لس بجې وي ډېر پیریم کولې سختې تیرولې و سختې دو لس بجې وي دا زوی مې مو په هغه وخت کې کیچې و ده نو بیا و سختې دو دغه ته بیرته رالو د ارزان قیمت ته نو هغه زینه رالو اوس یو خوا منډې او بل خوا منډې والی ته غم نشته دی خاون کورنۍ نه دا غوښتنه ده چې مونږ خیر دی مونږ خو ډېر بد کلي وو مونږ په خپلو بد باندې پښیمان یو ډېر بد هم کلي دي خو اوس د زمونږ زوی سترګو ته دې وګوري زمونږ خاطر دې وکړي اوس د زمونږ دا مشکل حل کړي او پلار نه مې دا غوښتنه ده چې خیر مونږ ډېره دغه کلي ده خو اوس دې مونږه معاف کړي سپین ږیره د خلکو نه م دا غوښتنه ده زمونږ د قام نه چې خیر دی زمونږ مسله کې نوره شیطاني نه کوي زمونږ دې دغه وکړي زمنګ د نور مشکل حل کی دا ولادت نمیم دا غوښتنه را چې زمنګ د دغه مشکل دی حل کی منګه ډیر منډي والی څلور کال مو شوندم پنځم کال روان دي سخت او مشکلات سره ګیر باران او د غي سمرا سره نس وخت را باندې راغل چې ما خام وسنه سن په کور کې دا ری وای چې شم په کور کې نو چې موږ پکې نه استلی وې سم خپل طرف ته مو شوله پیسې مرا سره نشته را ګیر نه اسې سم دغه نشته درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه ریحان صاحب تاسو هم ویډیو مخکنه ولیدلې اوس مو ولیدله قدمون لیدونکو د شمشاد رادیو لیدونکو به هم اوریدلې وي بعضی وخت کله ناکله په ټولنه کې دغه سي مشکلات پیدا کیږي یا په وړاندې دا مشکل وي چې نه ورکی پلرونه مهندې سره ناراضه وي قرباني به پکې دغه سي اولاد وي راز لمړی پام دې معنی د شاید لمخې څه نظر لري الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والأرضين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرت محترم تاسو ته خپل تخنیکی همکارانو ته په هواد کې د هواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو ته د اسلامي برنامو کتونکو ته خپل مینوالو ته خویندو ورونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام قدرمن سیرت صاحب دنیا ته الہ العالمین یوازې آدم علیه السلام نه دره لګلې حوا رضی الله تعالی عنها ور سره یو زیرا ولېګل او دوم دې د پاره دنیا ته دواړه یو زیرا ولېګل چې نارینه بغیر د خزو نه مکمل نه دی او خزه بغیر د نارینه نه مکمل نه دی خزه ما د دنیا د پاره د انسان د اخرت د پاره او د انسان د دنیوي ژوندۍ د پاره د ټولو نه بهترین او خمل غره دي خو چې په نکاح شرعي محمدي قانوني اصول او دایمي سره وي ما خو اوس دا ویډیو ولید چې تاسو دا کلیپ مو لومړی د برنامه په سر کې شیر کړ دوستانو ولید راځي په دې باندې خبرو کو چې نکاح تل مونږ په دې باندې خبرې کړې چې نکاح ضروری ده او لازمي ده راځو په دې رابطه باندې خبره کو ګورئ هر کله چې انسان ګناه وکي او به خپل ګناه باندې اعتراف وکي نو الله العالمین جل جلاله هم ورته بخنه کوي عفو کوي نو خبر داده چې والدین هم ورته عفو وکي زه په دغه دواړو کورنۍ باندې غږ کوم چې د دین نور زیات د موضوع ما شاربه او د موضوع د دین ډیر مت سیړې نور مخ وړاندې باندې موړي خو د دین سرګنه پټو مقدر من سیرت سی باید رڼا ور باندې واچو ما سینه چې بیا ټول خويندې ورونه هم داسې وکي باید په دې باندې زرنا واچو بله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې کله یو خزه یو جلې په نکاح باندې غسل کیږي نو هغه خایستوي مالدار وي دیندار وي او هغه نسبدار وي د خایست نه مانوي خایست مراد ده ظاهري خایست هم مراد ده باید قد قامت دای جوړ وي ظاهري خایست نه هم مراد ده او مانوي خایست نه هم مراد ده په زمين کې قوم او نسب معلوم دي زموږ فقها کوف او اخلي د کوفي خبره علما فقها زموږ ټولو لیکلي ده د هغې نه علاوه دین نو دین یې ډېر مهم دی چې باید دین وي دا دین وجه دا ده چې دا لکه جلې چې کله دواړه خپل منځ کې واده کوي دین ته به کامل نظر کوي دین به په نظر کې نشي بعضې جلې احساساتي وي هلک ته وایي ته ولې دا واده نه کوې ته ولې دا کوژده نه کوې ته ولې نامزادي نه کوې خو باید هغه هلک چې د جوش په ځای باندې باید د هوش نه کار واخلي چې د یو چا ژوند تبا نه کیدا اوس کوره د دې جلې ژوند هم تبا دی او د دې بچي ژوند هم تبا دی او د دې هلک ژوند هم تبا دی وجه دا ده چې هغه کومه چې اسلامي طریقه او اصولي طریقه واغ نه در شوی وره پیغله جلې نشي کولای چې دا دی والک سره وتختی اسلام پیغله جلې ته اجازه نه دا ورکړي چې دا د کوره وتختی دی والک سره دی لاړ شي
امام شافعی رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله، امام مالک رحمه الله، دا درې واړه متفق په دې باندې دي چې د پیغلې جلی نکاح نکیږي، چې دا د یو هلک سره وتښتېدلې دا نکاح نکیږي. فلهذا زموږ مولیان دي د ډېر دقت نه کار واخلي. زه افسوس دغه مولا په حال باندې کوم چې دا نکاح یې ولې تړله، او هغه چا چې ورته پناه ورکړی وه په کار و هغه ورته امن ورکړی وی. امن یې په دې معنی باندې د نکاح په ځای به دوی ته امن ورکړی وی، جلۍ به د ښځو سره کېنولې وه، نارینه به هلک به ځان سره کېنولی، او د خدای د رضا دپاره به دا موضوع حل کړی وه. بیا دا موضوع او مولای چې نکاح ته راوسته، مولا باید پوښتنه وکړي، مولیان باید داسې کورکورانه نکاحګانې د چا ونه تړي. لومړی دا مسله ده، ګورئ دغه نکاح بغیر د ولي نه نه کیږي. هر یوه جلۍ که د کوره وتښتېدله د یو هلک سره دا نکاح باطله ده. یو دوهم اوس راځم په نکاح باندې خبره کوم. دا درې امامان وایي چې دا باطله ده. امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې نکاح باطله نه ده. صحیح شوه؟ تاسو ماته مقرره کړئ، زه به ووایم ګرانو دوستانو ته. امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې نکاح باطله نه ده، ځکه نکاح بغیر د ولي د اجازې نه شوې ده. جلۍ عاقله ده، بالغه ده، هوښیاره ده. الک عاقل دی، بالغ دی، هوښیار دی، لیونی نه دی. د دواړو ترمنځ نکاح شوې ده. کله چې نکاح شوې ده، امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې شاهدان هم موجود وي، ګواهان هم موجود وي، نکاح صحیح ده. نکاح صحیح ده، خو قید هغه لګوي امام ابو حنیفه رحمه الله چې اتهام پکې نه وي. اتهام پکې نه وي، تهمت پکې نه وي. یعنی د الک او جلۍ ترمنځ داسې رابطه نه وي نږدې پخوانۍ پاتې شوې چې هغه باعث د دې وګرځي دا جلۍ ورسره وتښتي. نو کله که دغسې نکاح صورت ونیو په اوایلو کې، په لومړي وخت کې پلار مور په دې باندې خبرېږي، نو ولي حق د پسخې لري. ولي حق د پسخې لري. که ولي دې خلکو ته سزا ورکوي، دې هلک او دې جلۍ ته سزا به ورکوي، خو دیانتن قضاءن یې نه شي ورکولی. لکه څه ډول؟ ګورئ، دیانتن په دې معنا چې د خپل دیندارۍ د وجه نه، د دیندارۍ د وجه نه، د اسلام د وجه نه، د دیندارۍ د وجه نه دیانتن ورته سزا ورکولی شي، قضاءن یې نه شي ورکولی، محکمه په لاس کې نه شي نیولی. اوس دوی ته دې سزا نه شي ورکولی. ولې؟ ځکه په دې محکمه خبره شوه. دا اوس رئیس جمهور پرې خبر شو، لوی څارنوال پرې خبر شو، قاضي قضات پرې خبر شو، واړه قاضیان، واړه څارنوالان، دا ټول پرې خبر شو. هغه اجرا قوم په خبره کړي، عریضه یې کړي ده، حقوقي بشر هم خبر کړي محکمه. او بل ما په دې کلیپ کې د محکمې دغه ولیده، محکمې ته مراجعه کړي، سرنوالي ته مراجعه کړي، د نکاح تاییدی مې ولیده. بله، او د نکاح تاییدی مې ولیده، نکاح نامه هم لري. بله، او مې لیده، عام مې ولیده. نو اوس په دغسې صورت کې، اوس په دې صورت کې څه پکار دي؟ په دې صورت کې ښه خبر دا ده چې دی د دې الک او د دې جلۍ مرګ پسې ونه ګرځي، بلکې دا نکاح تایید کړي. ګوره، امام ابو حنیفه رحمه الله وایي اگر چې اتهام موجود ده، تهمت موجود ده، د جلۍ په څلور مذهبه غلطي کړې ده، خو د جلۍ په نسبت باندې د الک عقل پوخ وي. الک نن به د اصلګۍ نه والي، نن به نه ژړل. ګوره، نن به ده نه ژړلی، خو که ده چېرته د خپل آینده ژوند زندګۍ ته کتلی وي. خو مور و پلار هم د ګناه نه خلاص نه دي، ځکه چې یو الک خپل مور و پلار ته ووایي، خپل ورونو ته ووایي چې زما یو څوک خوښه ده، یو کور مې خوښ دی. ورونه یې که چیرې دا ورور د دې ځکې د واده کولو نه منع کوي، دا ورونه یې ګناهګاران دي. اجلی چالته څونه جاړي په خپل کور کې، او د الک څونه فریاد کوي، تکلیف ورباندې تیریږي، درد ورباندې تیریږي، او هغه جلۍ باندې څونه تکلیف تیریږي، څونه درد په دې کې ور سره دغه خلک شریکان دي چې هغوی د نکاح ممانعت کوي. فلهذا په ټولو پلارانو ورونو باندې غږ کوم چې هر کله یو شرعي ممانعت موجود نه وي، نو د چا د واده کولو مخه مه نیسئ. د دې الک او د دې جلۍ دپاره اوس هر څه شوي شوي دي. کله چې ورباندې دولت خبر شو، لومړی خو کله چې قومندان تا ته مراجعه کوي، ښه خبر دا و تا دا موضوع حل کړی وی، اجرایه قوې دا حل کړی وی، محکمې چې تا ته دروړله، قاضي د دې حق درلوده چې دنه پوښتنه د نکاح د ګواهانو کړی وی، د هلک د پلار تذکیره او د جلۍ د پلار تذکیره یې ترېنه غوښتې وی، د قاضي صاحبان قاضي باید تشویش کړی وی، پوره تحقیق کړی وی. اوس ملا دا چا چې ورته پناه ورکړې ده هم غلطي وکړه، مولانا صاحب هم غلطي وکړه، راغې نکاح یې وتړله، دې دواړو خو غلطي وکړه، راوتښتېدل پسې خلکو مجبور کړل. صحیح شوه؟ پولیسو مور باندې سترګې پټې کړې، حقوقي بشر مور باندې سترګې پټې کړې. اوس یې په خاندان غږ کوم، د کونړ په هغه کورنۍ په هغه خاندان باندې دیانت داره خلک دي، علما پکې ډېر دي، تعلیم یافته پکې ډېر دي. اوس چې هر څه شوي دا پرېږدئ، اوس خبره دا ده چې دا نکاح تایید کوي. کله چې دا نکاح تاسې تایید کوي، نو دې کې څو خیر دي. لومړی خیر پکې دا دی، دغه ماشوم سرنوشت به نه تباه کېږي. دا اوس چې پلار او مور یې ژاړي، دا د دې ماشوم په وجود باندې، په ده باندې روحي فشار راوړي. یو دوهم، د دین علاوه به نور مشکلات ورته نه پیدا کیږي، جنجالونه به ورته نه پیدا کیږي. نو زما په دواړو کورنیو باندې غږ دا دی چې فوراً ښه خبر دا ده، او په دې کې بله جلۍ باید قرباني نه شي. د هلک په خپلو خبرو کې یو دا ویلی چې زما خور غواړي پکې وردی کې، هېڅ کله نه، کله نه، هېڅ کله نه،
هیڅ کله د وجلی د بلې جلی په سر کې نه قرباني کی که خپل خوخه ورکه خپل توې بنفس ورکه ور دی کنه د دې دواړو نکاح چې د دواړو تړلې ده او 15 کال تیر شوی دی او دغه سمره اولاد هم موجود دی نو ولی ته زوایم چې فسخه مکوه نکاح مخ خرابوي نکاح ته تاوان مرسوي دوی ته تاوان مرسوي خو خبردار ده دوی در سره وساتي خو په ټولو خويندو باندې غک کو خصوصا په پیغلو باندې بله خصوصا په پیغلو باندې او خصوصا په ځوانانو باندې غک کو مچ خپل دیانتداری محفوظ وساتي بله کوشش وکي ګوره دا مسائل شته ده ممکن داسې خلک وي چې وسولري طاقت ولري پیسې ولري موټر ولري هر څه ولري او زړی مو غواړي چې یو چا سره واده وکړي زړی هم غواړي دا واده به یا کال وروسته یا به کال مخکې وي یا به 15 کاله وروسته یا به 3 کاله وروسته وي خو دې ممانعت د دې ته ګوري چې د خپل کورنۍ په دې باندې رضا کړي باید ټوله کورنۍ ټول خلک هم داسې وکړي بغیر د خپل کورنۍ د رضا نه هیڅ کله باید داسې ونه کړي چې خدای مکه هغه نه بل جنجال جوړ شي او جلکیانو باندې هم غک کوما چې باید د ډیر اوسلې او د صبر او د زغم نه کار وکړي زه به دوی عام خبره وکم د لیلا مجنون واقع ډیره مشهوره ده ډیره مشهوره ده په علما حکم ډیره مشهوره ده په عوام حکم ډیره مشهوره ده او کله دا سپینګری بوډیګان خو چې جذباتو کې راشي دی لاوای وي اسمان تم ختلی دا خو دروغ دي کنه دا چټي خبره ده اس یو منګړت خبره ده دروغ خبره ده بکواس دي اسمان نه تی ستوري جوړ شوی نه اسمان ته ختلی لیلا او مجنون خپل کې مینا کړه دا عشق کړه خو واده نه کړه واده نه درشه ابن جوزی رحمه الله لیکلی دی په ذم الهواک هغه یو کتاب لیکلی دا قصه ټوله پکې مستقله راوړي دا واقعي ته ذکر کړي هغه ته لیکلی دی چې څه وکړل مجنون څه وکړل لیلا څه وکړل یعنی خپل کې د دوړو سره واده ونه ک منس کې واده ونه شو دا غي سمره من سره نه زه وایم کله چې عشقي شروع شي باید الک هم په دې د پیغمبر علی السلام د قول مطابق چې بهترین وسال واده ده الکم باید پدې کوشش کوي جلیم باید پدې کوشش کوي او تختیدل هیڅ صورت کینه هیڅ صورت کینه کچيري یو پیغله جلی دی ولک سره تختی ګوره ما ویل ولی حق لري چې نکاح فسخ کیو دیانتن سزا ورکولې شي دوه قضاءان نشي ورکولې پدې صورت کې وزک نشي ورکولې چې محکمه خبره ده څارن ولی خبره ده حکومت خبر ده کچيري حکومت د دوی نه تحقیق کوي هغه د هغه پورې اړه لري خو کچيري دوه خاندانونه سره خپل کینی او دا موضوع 15 کال پکې تیر شو نور په خپل ځای پرې دی او تایید کې وداله کوجلې خپل کوټه بوزي هغه د توبه مو استله بله په تلویزیون کې توبه وستله ټولو خلکو ولیدل په اسلامي برنامه کې بله او ټولو خلکو ولیدل نو ښه خبره ده چې د هم عذر منی معذرت منی ولله العالمین جل جلاله ويم توبه قبول کړي او خپل ژوند ته ادامه ورکړي چې آینده مشکلات نه من نه رحم سب بیا هم راځو همدې موضوع ته لکه دوی چې په خیمانه حتی ویجړل تما د نزینه ور سره ولیدل او دوی ډیر په خیمانو په خپل کار باندې او دغه عمل باندې خوس دغه نکاح صورت موندل نکاح کړي څلور کال 15 کال تیر شوی راز اوس دې ته دواړو کورنیو دا پریکړه فیصله کړي دا چې دا دواړه باید مړ شي یو چاته پیسې په کې ور کړی هغه سوب چیزې په پیسو باندې دی پیدا کوي او وژني اوس راځو دلته د خبرت چې شریعت دغه خلکو ته آیا دومره صلاحیت ور کړل چې دغه دواړه کورنۍ را پاسي کې یو خپل لور مړ کې او بل خپل زوی مړ کې ګوره سیرت صاحب ما مخکې خپل خبرو کې ویل چې دیانتنه کولای شي دیانتنه په هغه صورت کې کولای شي چې په دې موضوع باندې د دې د وژنه چې خدای پاک ناراض نشي دلته د الٰه العالمین ناراستیا دوی ته مهمه نه ده د خپل چې مهمه ده خپل عزت ورته مهمه خپل پختو ورته کنه عزت او پختو خبره نو کله چې دا موضوع دا په داسې موضوع کې به دینش ما مخکې ویل په خپل خبرو کې بیا یې به تکرار کما چې په دغه سیمه موضوعاتو کې په دغه سیمه مسالو کې دیانتن کولای شي سزا ورکي دیانتن قضاء ان نشي کولای قضاء ان زکه نشي کولای قضاء ان رئیس جمهور هم د دې حق نه لري چې سزا ورته ورکي څوک به کوي قاضي به کوي bale قاضي به حق قاضی ته اسلام حق ورکړی دی قاضی کولای شي چې د ته سزا ورکړي دا اوس دغه موضوع ته ورته موضوع غانی پسونو موجود دي پسونو موجود دي محکمه کې شته محکمه کې موجود دي او قاضیان او څارنوالان په غی بررسی کوي او غوري او دغه لپاره تحقیق کوي دغه سم موضوع کدا اوس چې راغلی دا او دا ما مخکې مو ویلي چې د ته د سزا نه ورکوي خو خبردار ده دوی د معاف کی چې معاف کی او نکاح دوی تایید کی دوی نکاح تایید کی نو چې د نکاح تایید کی کورنۍ نکاح تایید کی او فسخ د نکاح اونکی او وې ساتي د بدوی د پاره خوي د دوړو کورنۍ د پاره هم خوي او د دوی د مسلې د حلولو د پاره هم خلاروي کني خا خبر داده چې حکومت کوشش وکي او د موضوع حل کی حکومت کولای شي ځان به نه وغواړي مور پلا نه وغواړي هغه په دې باندې قانې کوي زه خو اول فکر کوم که زما برنامه والدین ویني
یا د هغې خپلوان ویني، دوستان یې ویني، هغې ورته ووایي. طبعا د دوی په کورنۍ کې به خلک موجود وي، هغې به ویني. نو باید قناعت ورته ورکړي او ووایي چې د دې موضوع باندې ښه خبر دا ده چې اوس د دې نه علاوه نوره دا افشا نه شي او دا مسله په خپل منځ کې سره خلاصه شي، اوس سزا نه شي ورکولی، ځکه دا موضوع ډېره علني شوه. نو کله چې محکمه ورباندې خبره شي، بیا پلار مور سزا نه شي ورکولی، سیرت ورور سزا نه شي ورکولی ورته، ځکه دلته موضوع دیانتن نه ده، موضوع دا راځي چې دی قضا په خپل لاس کې نیسي، دی فیصله په خپل لاس کې نیسي. د دې وجه نه خو سارانۍ محکمې نه روا دي، سارۍ محکمې صحیح نه دي. لکه مخکې ورځو کې یو کلپ په اجتماعي صفحاتو کې یا په تلویزیونونو کې راغی، یو څوک دی په تیږو باندې ولي، دا دا دغه تیږو ویشتل د اصولو نه خلاف دي، دا د شریعت نه خلاف دي. ګوره قاضي به فیصله کوي، بیا به قاضي ودرېږي سیرت صاحب، بیا به قاضي ولاړ وي، جلۍ ته به کنده ایستل کېږي. خو هغه دا صورت نه دی، هغه صورت دی چې قاضي دا تثبیت کړي، حکم ورباندې تثبیت کړي. دی خو نکاح کړی، دی چې راغلی جلال آباد ته رارسېدلی نکاح یې کړی او نکاح کې ګواهان موجود دي. دی چاته اشاره وکړه چې څوک د پلار ماما مې وکړه، د چا ماما وکړه، د پلار خپلوان یې، هغې کره راغلی دي، هلته نکاح تړلی. نو کله چې هلته ګواهان موجود دي، دا نکاح شوی ده، اوس تر اوسه پورې د دوی د نکاح ثمره همدا ده چې زوی ورسره دی. نو ما ویلې که ولي دوی سره ښه وکړي، سیرت صاحب ګوره چې لیدونکي په مغالطه کې پرېنوځي، ولي ورسره ښه وکړي او تایید د نکاح وکړي، دا به دوی دپاره ښه وي. د دې هلک په ژوند به هم تاثیر نه غورځېږي، دا ماشوم باندې هم تاثیر نه غورځېږي، او د دې دواړو نکاح به هم ثابته شي. او که چیرې دی محکمه په لاس کې نیسي، هغه د امیانو په اصطلاح باندې حکومت په لاس کې نیسي، وي قانون یې لاس کې واغست، یا قانون په لاس کې اخلي، نو بیا دا صحیح نه ده. په زمین کې زما علماو باندې غږ دی او زما په سپینګیرو باندې غږ دی. ګورئ سیرت صاحب، ښه، یو څوک درته پناه راوړی، یو هلک دی، یو جلۍ وتښتوله، پناه یې راوړه. شریعت کې ته مکلف په دې چې جلۍ یې نه هم ساتنه وکړي، هلک نه هم ساتنه وکړي، او دا دواړه بیل سره وساتي، او بیا د هغې دپاره د نکاح بندوبست چې کوي، بیا ښه خبر دا ده چې د هغې خلکو نه تضمین واخلي، پټ پسې ورشي ورته کښېنئ چې ستا خلک زما په کور کې دي، یا ما لیدلي دي، یا ما چېرته محفوظ کړي دي. خو ګوته راته ولګوئ، لیکل راته وکړئ په حکومت کې چې تاسو به ورته څه نه وایي چې دا موضوع زه خلاصه، دا یې لاره ده حل ده. هلک خو غلطي وکړه، دا الک بیرته کورته نشو تللی، نن هم نشي تللی، دا اوس هم زړه کړی چې بیا تر قومندانۍ پورې تللی دی، بیا زړه کړی چې تر قومندانۍ پورې تللی دی، قومندان ته یې ویلي دي، او حکومت یې خبر کړی دی، څارنوالی خبر کړی، او قاضي خبر کړی دی، او حقوق بشر یې خبر کړی دی، او چای غږ هم نه دی اورېدلی. دغسې پیښې چې کېږي، د دې پیښو مسؤلیت د هغه چا په غاړه باندې دی چې څوک خپله لور نه پرېږدي دې ته چې هغه د چا سره نکاح وکړي. موږ وایو وسړی دی کې ګناه نشته د لور نه پوښتنه وکړي، هغه خوه که دا بخي، دا نه ده هغه خوه. هلک نه هم پوښتنه وشي چې ته څه غواړې، اوس یو کور دی، کور وران دی، ورانۍ طرف ته روان دی. یو مور دې دا نه غواړي چې خپل زوی د لاسه ورکړي، ورور دې دا نه غواړي چې ورور د لاسه ورکړي، پلار دې دا نه غواړي چې زوی د لاسه ورکړي. زوی ته د قناعت ورکړي، واده یې حق دی، ورته ودې وایي چې واده درته کوو، بیا دې هلک او جلۍ صبر وکړي. ګوره سیرت صاحب، کومې معشوقې چې صبر کړی، الہ العالمین جل جلاله دو اجر ورکړي، یو اجر دا ورته ورکوي چې صبر په دې کړي، او دویم دا دی چې خپل دغه ته ورسیږي، خپلې ثمرې ته ورسیږي. او هلک صبر کړی هم، اوسني عاشقانو کې غم دا دی چې دوی طاقت نشي کولی، دوی صبر نشي کولی. کله چې صبر نشي کولی، نو مشکلات پیدا کوي. نو چې خبره ډېره اوږده نه شي، قضاءً نشي کولی، دیانتن کولی شو، پخوا اوس نشي کولی، اوس حکومت خبر دی، خبره دا ده چې حکومت ته پرېږدي. رحم زبود برای شو، بیا هم خوښې ته برای شو، ځکه موضوع مو په خوښه او په ناخوښه واده، خپله خوښه او د بل په خوښه واده دی. په نکاح کې دغه خوښه د جلۍ او د هلک، مثال یو جلۍ ته وایي فلانکي ته دې ورکوم، جلۍ نه مني، یا هلک ته وایي چې فلانکۍ درته کوم، نه مني، نکاح کې صحیح ده؟ ګورئ، اجباري نکاح نه کېږي. یو هلک دی جرګه یې راولېږله، جرګه یې راولېږله، اول خو یو هلک چې یو جلۍ سره مینه کوي، یا یو کورنۍ سره مینه کوي، یا په یو کورنۍ کې مینېږي، باید د هغې خپل توازن سره مراد کړي، چې دا هغه دواړه سره په توله کې برابر دي که نه دي برابر. کف ودې کې ډېره مهمه ده. د توازن نه مقصد مې دا نه دی چې څوک چا کره ډوډۍ ډېره ده، چا کره کمه ده، دا کف ونه ده. کف قومیت دی، هم سیال دی، دام سیال دی، صحیح شو؟ کله چې هغه هم سیال دی، دام سیال دی، هغه هم تعلیم یافته ده، دام تعلیم یافته ده، یا هغه هم بې تعلیمه ده، دام بې تعلیمه دی. هغه کورنۍ، دا کورنۍ دواړه سره په خپلو کې پخوانۍ ستونزې نه لري. شریعت داسې وایي، کف د دې معنی ستونزې نه لري چې د جلۍ زندگی په خطر کې واقع نه شي. نو ښه خبر دا ده چې د هلک جرګه ور ولېږي، او هغه د خپلې لور سره مشوره وکړي، لور سره مشوره وکړي. کله د لور سره مشوره وکړي، پلار یې نه کوي، مور دې وکړي، مور یې نه کوي، خور دې وکړي، خور یې نه کوي، ترور دې ورته راولي، ترور دې نیامه دې ورته راولي،
یو چوک دی چې دا ورته وای کنه دا جلی دی په یو نوع باندې د خپل مور پویا کې بده باندې چې مورې زما په سرنوشت کې ګوتې مو هي خبر داده چې دا وشه دا مسله به حج کچېری الک ایمن منی جلی ایمن منی بله یا جلی نه منی یا الک نه منی او په زور باندې ورته په نکاح کېږي دا نکاح نه کېږي اجباری نکاح د اجباری نکاح په شریعت کې نه کېږي نه کېږي نه کېږي ځکه چې ظلم دی زیاتې دی او اینده د دې جلی او د الک زندگی خرابول دي کوم الک چې کمالک باندې چې خزه تحمیل شوه بله دا غژون خراب دی بله موریدی ته خوشاله زوی ته می خزه وکړه تاسو نه پښتنه کړی نه زوی دې موریدی ته خوشاله زوی ته می خزه وکړه بله الا دسمال راوړو الا واده دې الا پیوازی دا خوږی کاسی دې ترخی کاسی دې اغه شولو ته مې نورې جو ته نه ختی په منځ کې خبر نه چې دانیکا وشو کوون شو شرعي مسله دا ده چې دانیکا حنه کی بله خو یو جلی تقینات ورکول پکار وي یو الک ته هم په دیوان قینات ورکول پکار کله چې دوار په خوخه باندې وي بیا بستون زنه وي بیا مشکلات نه وي اجباری نکاح نه کیږي به د اجباری نکاح نه خلق ځانو ساتي او د تیخت نکاح هم نه کیږي سیرت دا غیر لپاره ما شرایط مخکې بیان کړ من نه هم سبه هم اړیکه لرو اړیکه واخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم سلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پښتنو کې شمس الرحمن هغه دا جناب سیده سرساس او مولوی شتن سلام دا اوله پښتنه مې دا و چې د محمد صلی الله علیه وسلم د نیم سیدل په کور کې مشه په مشهور باندې محمد بن خودل او دا او ما یو روزه خوړلې و په لاغه کې دې مریض ما سره مې تیر کړو هغه روزه خرګ راته مې ماته شوی چې هغه روزه مې هم ماته شوی دا وینسم او کې ودین نسم ولې نه نسې سمه خبرونه ګوره ریحان صاحب را سره دې په دې اړه معلومات درکې مخته ریحان صاحب هم راځو دغه د انسان ارزښت ته وری شو مثال یا دا پیخه یا نوري پیخي په هواد کې کله پیخي شي زمون خلک خپل ځکه یو دود یا رواج لري هغه کورنۍ او دا کورنۍ سره کینی او سره د کلی مشران او نور هغه خلک چې په دغه کور کې ملغم خوخي په ځای دی چې صلح راولي نور هوا او پوکي ورکي راټول شي 50 کس او 50 کس واقعا په غي معنی غمي خوراتول شی او خبرې پکې نورې مو اضافه کیو د قتل پریکړه وکي په دغه سیمه موضوعاتو کې وس قتل دیت جواز ورکړي ګوره سیرت صاحب موضوع ټول په یو سوال باندې ورته چرخیږي ستاسو درې وړه پښتنې لومړی دویم درېم په یو سوال باندې و چرخیدل هیڅ کله اجازه نه ورکړي لومړی خو سپینګيري ته اجازه دانش ته د شیطانتو کې په کار داده چې دا غي په زخمونو باندې پټي کیږي خو همدغه سپریګري سپینګيري کې د قتل ودرې رازم ته څبکې اوس جلی او دالک موجوده کنه په دغه موضوع کې چې هر څوک ځان ګناهګار وي د اف واقعیا راغله او سرور کونه ژوند دی ابو بکر صدیق ژوند دی عمر رومان ژوند دی عمر فاروق ژوند دی حضرت علی صاحب مبارک ژوند دی عثمان غنی ژوند دی رضوان الله علیه اجمعین محبوب علیه الصلاه والسلام مبارک په خپل تشریف لري بله اف واقعیا کې خلکو سکوت اختیار هغه چې شو کامیاب شو بله او چا چې سکوت اختیار نه کاغی چې شو وهلی وخړه هدا قذف ور باندې جاری شو ځکه الله العالمین جل جلاله آیاتونه راولې گل او دا حکمن په قران کریم کې راولې گ حکم چې هر چا چې دغه سکړې دي هغه باید سزا وګوري بله او هغه خلکو سزا ولې دا هدا قذف په غوی باندې جاری شو دلته د سپینګرو مسولیت دان نه دي چې د موضوع تا واور کې د سپینګرو مسولیت دا چې دا حل کې بله امداغه ملاجدا نکاح تړله بجای دې چې نکاح دې تړله دا جلی ته خپل کور کې امن ورکړه او الک ته بده په دې کور کې امن ورکړه ځان سره به دوه درې سپینګي کړي او خلکو ته به پختو په دوه درغلې ورته به ویل چې دې نه دا موضوع به ډیر درندن شي راځي چې خلاص وکړو دا یې خلارو هیڅ ته شیطان ته ګوره سیرت سی یو الک یو جلی کې چیرته ولاړم سی د سینې ده چې دا موضوع په مټول اورس په کلی کې نه خبره سیده دستی خلق هغه سی نه لري چې یو څوک دی خبر شي ممکن که خبرم شي خبردار ده پغه باندې سکوت اختیار کیو دغه کور سره غمرازی او کوسپنګری او کوسپنګری بده تاوان ور کوي پلار ته په غور نه کوي پلار زر را پاتې کوي د دې لور د لاس سزا دغه نشم جی کولې دا شامله میټی تشو نو شامله خټی تشو له اوس نو میټی ټیپ ری دی کبیر دی جګه د شامله د جګیدو د پاره لار داد چې د موضوع ته لار د حل پیدا او لار د حل د دې د پاره داد چې باید ته د دې قتل په اساس لونه کې په لومړي وخت کې د دیانتن کوله صحیح ام د امام حنیفه رحم الله مسلک او هغه چې نکاح شوه ده
فسخه د نکاح اجازه هم کوي، دیانت هم کوي، خو قضا ان نشي کولی. قضا ان ځکه نشي کولی، قانون به دې په لاس کې نه اخلي. چې چیرته حکومت موجودی سارانه محکمه نه کیږي، سارانه محکمه باطلې دي، په خپل سر محکمه باطلې دي، څوک نشي کولی چې داسې وکړي. شریعت کې د دې ممانعت راغلی دی، څوک نشي کولی چې سړی را پاسي کې خپل باندې. زموږ د خلکو هر قاضي هم ځان نه خپله جوړ کړی، مفتي هم ځان نه خپله جوړ کړی، او فتوی داسې نه ده. په دې موضوع کې د دوی نیکه دا پرېکړه کړې چې باید قتل شي. نه، نیکه غلطي کړې ده. اوس خبر ده چې نیکه را پاسيږي او دا نکاح تایید کی او دا مسله خلاص کی. کله چې دا مسله خلاص شي، دا د دواړو کورنوي د پاره خیر دی. د دواړو کورنوي د پاره خیر دی. اقل هم د دې هلک وجلی ته دی وای خپل حق دی ورته ورکړي، ورته وای چې په دې کلي کې مو اوسېږه، بل چېرته زندگی وکړه. افغانستان لوی دی، ډار خو بپسې نه وي، ویره بپسې نه وي، جړاګانې خو بپسې نه وي. که نه هلک هم اوس پښیمانه دی، جلی هم پښیمانه ده. او زه فکر کوم اول شپې نه پښیمانه دی، خامخا اول شپې نه پښیمانه دی، ځکه که پښیمانه نه وای بیا در په در نه ګرځېده. او اقتصاد هم د سړي دا ځکه چې ته کار نشي کولی، روزګار نشي کولی، مشکله ده. ژوند تریخېږي، ژوند تریخ دی. نو کله چې ژوند د تریخېدو طرف ته رورو روان وي، باید جلی او هلک ته ډېر هوش نه کار وکړي. سپینګیری باید شیطانت ونه کړي، سپینګیری صلح باید راولي، شیطانت ونه کړي، ځوانان شیطانت ونه کړي، صلح راولي. زموږ په ملک کې شیطانتونه ډېر دي، شیطانتونه ډېر دي. حتی یوه جلی داسې کارو کې په ټولو خویندو باندې تاثیر غورځېږي، په واده شوو خویندو تاثیر غورځېږي، اکور کې چې دي په هغې خویندو تاثیر غورځېږي، د ماما په لورې تاثیر لویږي، د کاکا په لورې، حتی دا ټول خاندان ویل دا خاندان ښه خاندان نه دی. دا دی ګورې، او جرم چی دی؟ جرم فردي دی، جور فردی دی. نو کله چې فردی دی، د سپینګیرو ته وایم اوس هم کوشش وکړي دا موضوع حل کړي. که نه یې د کونړوالي زړه سواندی سړی دی، ښه سړی دی، ښه خبردار دی چې دی ورته مراجعه وکړي او هغه دا سپینګیري وغواړي دې موضوع ته د پای ټکی کړي. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ هغه ورور، السلام علیکم. زه شیطه د کابل ولایت. مهرباني پښتنه وکړه. اره مختنه مهرباني ټلویزیون غږ دی بند کړه، پښتنه وکړه. مور سره پښتنه وکړه. مهرباني پښتنه مور سره پښتنه وکړه. بانک کې ورته تلارم او ده پښتنه کو چې زه بل کوم کار نه لرم، نه لرم او مشکلات سره سره ما ها وروره ټلویزیون غږ دې بند کړه، ته هلته خپل غږ د خپل ټلویزیون نه اورې، د نورو قدرمن لیدونکو وخت نیسې. مهرباني پوښتنه وکړه. فکر کوم چې اړیکې هم پرې شوله. محترمو لیدونکو او د شمشاد راډیو اورېدونکو، کله چې اړیکه نیسې کوشش وکړئ. اوس دې ورور تقریبا دوه دقیقې ونیولې، خو د نورو اورېدونکو وخت یې ونیو. کوشش وکړئ هغه خپل غږ بیرته د راډیو یا د ټلویزیون نه وانورئ، اړیکه ونیسئ او پوښتنه وکړئ، تر څو بل لیدونکي ته هم تاسو وخت ورکړئ چې هغه هم پوښتنه وکړي. ریحان صاحب، رابه شو بیا هم موضوع مو د نکاح موضوع ده. راځو اوس دې ته چې نکاح څه وخت باید صورت ونیسي، او دغه مور و پلار چې دي دوی څومره مسؤول دي که اوس اولاد یې غږ نه کوي. زموږ ستاسو الحمدلله په افغانانو کې دومره حیا او عزت دی چې تر ډېره پورې مور و پلار ته غږ نه کوي. هغه که نارینه دي او که زنانه دي، هغې کې حیا او عزت دومره زیات دی چې د مور و پلار کوي دیش پنځه دیش کرنه کی مورته واده ونه کی غږ نه کوي ورته. تلته مور پلار څه پېدو؟ کله چې لور پیغله شي، د پیغلتوب سره او خيارتوب مهم نه. بله، او خيار شي. کله چې پیغله شي او او خيار شي، کولای شي چې په پردي کور کې ژوند زندگی تیر کی، خبردار ده چې دا غېد نکاح موضوع حل شي. اوس هغه خويند دي نه مایوسه کیږي، د چا عمر چې دیش کاله ده، پنځه دیش کاله ده، پنځه دیش کاله ده، څلوي کاله ده، هغوی اوسه پورې ودونه نه دي شوي. هغې د دا نه و چې زموږ بختونه تړل شوي. نو دلته ښه خبر دا ده چې داسې وشي. یو ډېر مهمه خبره چې ده سیرت صاحب، هغه دا ده چې کله لور ورسېده بلوغ ته او هوښیارتوب ته ورسېده، او په هغې باندې جرګه راشي، د هغې دپاره رشته راشي، د هغې دپاره غوښتنه راشي، نو که چیرې دا خلک د دې جلۍ سره توافق راته او کور کې د جلی بې عزتي نه کېدل او حقوق یې پکې ټول نه پیمال کېدل او حقوق ورته ورکول کېدل او جلی پرې رضا وه، نو ښه خبر دا ده چې ورته ورکړي. او که جلی هم پرې رضا وي، هلک هم رضا وي، او یو خاندان په دې خاندانونو کې رضا نه وي، نو بیا چې هر څومره ګناه کېږي دا هماغه خاندان په غاړه ده.
که د جلی طرف ته وي د هغوی په غاړه ده او که د هلک طرف ته وي د هغوی په غاړه باندې. نو ښه خبره دا ده چې کله دغسې موضوع راغله په دغه موضوع کې یو فکر وکړي دا قتل ولې وي، قتل ولې روا دي، قتل ځکه روا دي. ګوره عمر فاروق صاحب زه ووایم، باید ووایم، عمر فاروق صاحب حضرت علي صاحب ته وایي چې غواړم د نبوت په خاندان کې ښځه وکړم. عمر یې ډېر زیات دی، نو هغه ورته ویلی چې زما لور ده وړه ده صحیح ده، او که ته یې ګورې نو زه به هغې ته څادر ورکړم، څادر به تا ته راوړي ته به یې وګورې. نو هغې چې کله څادر راوړو څادر یې په لاس کې دی، نو ده ویل چې لاسونو ته یې ورته کتل، نو د حضرت علي صاحب لور و هغې ویلې کامیر المؤمنین نه وې، دا سترګې به مې دنه راایستې وې، دا سترګې به مې دنه راایستې وې که چېرته د امیر المؤمنین نه وې. نو عمر فاروق صاحب وخندل او حضرت علي صاحب ته وویل چې څادر ښه څادر دی، صحیح شوه. نو بیا یې وکړه که نه، نکاح یې وکړله، نکاح یې وشوله. چې بعضې چپنو والا کله په قار شي وایي دا یې په زور کړی، دا یې زور خبر نه وه، دا یې رضا ده. سړی باید صحیح مطالعه ولري، که نه بعضې ورونه وي هغه مطالعه نه لري، نه په علمي مطالعه نه لري، خو قواره یې د مولیانو غوندې جوړه کړي، خلک وایي چې زه خو دی که نه دی همدا دی. عرض مې دا دی سیرت صاحب چې جلی نه هم پوښتنه وشي، هلک نه هم پوښتنه وشي، دا دواړه سره رضا وي او د دوی په منځ کې ممانعت ونه کړي. هر څوک چې ممانعت کوي دا ګناهکار دی، دا بیا ګناهکارېږي. او کچیر اونیشی زه تل دا خبره کوم بیا به واری کوم، م په الک خزه تحمل وای او م په خزه باندې میړه تحمل وای. تحمل په دې معنی چې وجلی دا غوینی غواړم او ته چې نه ما دا کار کړی وی. بازی الکان دا سی وی چې وجلی واده کی مور ام ناراضی، ورور ام ناراضی، پلار ام ناراضی، سبا دا جلی د خوخ نورز نه لري، د هغه د ورور دغه ته چی وای، د میړه خور ته چی وای، هغه ناراضی دا لیورونه هم ناراضوي، بیا دا جلی ژوند دلته تریخ وي، وغالک هم چندان شی نه وي، بس سار شي ماښام شي ووز راووز او خپل قوارې ته خوشحالي، خپل خوراک ته خوشحالي، خپلې باډۍ ته خوشحالي. په دې باندې نه دی خبر چې یاره زما په کور کې په دې ښځې باندې څه رقم تېرېږي، په دې څه تکلیفونه تېرېږي، څه ژوند ورباندې تېرېږي. نو جلی هم غلطي کړې وي. نو ښه خبر دا ده چې توافق د دواړو کورنیو موجود وي، د هغې نه بعد واده صورت ونیسي. دا اهل نکاح ولو بدوفین چې راځي د نکاح کاره کول د دې وجه نه ضرور دي چې دواړه خاندانونه ورباندې متفق وي، خوشحاله وي. مننه رحم صاحب، هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړه. زه غواړم پوښتنه اول رحم صاحب سلام کوم، تاسو سلام کوم سره. وعلیکم السلام. علیکم السلام ورحمت الله. مهرباني غږ در حاضر وره. مهرباني دا پوښتنه مونږ سره وکړی دی پوهشې، او یو رکعت وتر کې یو رکعت ستر په کتاب کې تاسو دوه تر کتاب یا پوهشې دې کتاب نه وچه کوم. ښه، او وایي چې په یو رکعت کې نه راغلی بلکې پنځه راغلی، بلکې یو مې دا نه غوښته کړی یو کې کنه پوهشې ته مونږ لا کم جوړه. ښه سمه ده، خبرونه ګوره ریحان صاحب. بل پوښتنه مې دا سره چې هغه په کوم جماعت کې قبر یې پاره کې مونږ کې کې نه کوي. نه د جماعت په کوم ځای کې قبر ده؟ دا په انګړ کې قبر یې لکه مخه لراځي دیوال ورته شته. خو سمه ده، خبرونه ګوره. بل پوښتنه خو نه لري؟ نه مننه، خیر شکر. ریحان صاحب راځو د لیدونکو پوښتنه ته. مهرباني وکړئ. هجرت الله پوښتنه وه، همدې هجرت الله نه به پیل کوې چې یو رکعت ویتر وي. زه سو قاری صاحب ته یو رکعت ویتر کې وای دا ویتر مزه د کتاب نه کوم. مهرباني. ویتر درې رکعت دي. اختلاف د علماو په کې دا دی چې آیا په یو سلام دي که په دوه سلامونو دي. خو دې درې رکعت ویتر. درې رکعت په دې معنی دي چې آیا په یو سلام دي که په دوه سلامونو دي. بعضي علماي په دوه سلامونو کې دوه رکعت کوي سلام ګرځي، بیا یو کوي لکه د حرمینو شریفینو امامان. خصوصا هغه چې په رمضان کې کوي، کله نا کله درې بیا په یو سلام باندې کوي. هغه هم داسې هغه خلک چې ډېر وخت هلته تیر کړی دی، هغوی وایي چې کله نا کله، هغه هم په کلونو کلونو کې، داسې نه چې هر ورځ یې، او نور هره ورځ یې هم داسې کوي چې دوه رکعت کوي سلام ګرځي بیا یو رکعت کوي. او زمونږ مسلک دا دی چې امام حنیفه رحمه الله وایي او ټول فقها وایي چې درې رکعت په یو سلام باندې دي، ویتر درې رکعت دي، یو رکعت نه دي. او ښه خبر دا ده چې درې رکعت وشي، په درې رکعتو کې چې کوم خیر دی په یو سلام باندې، هغه په دې یو کې نشته دی. نو ښه خبر دا ده چې اختلافاتو ته لمن ونه وهي. او بله ورځ مې ورباندې تفصیلي خبره وکړله، هماغه کافي ده. مننه رحم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، زه فضل وحید کابل ولایت څخه تاسو سره په تماس کې، تاسو ریحان مولوی صاحب ته او د شمشا ټول دریو لیدونکو او لیدونکو ټول ته د زړه کوم سلامونه وایم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړه. خنه غواړم چې سړی شراب وڅښي او بیا بېرته توبه ترې وباسي، دغه توبه به یې قبلېږي که نه قبلېږي؟ او بله
او ځنه خلکو چې به تر ورو نو وینې کبلېږي او بخل غواړم یو خزر مثال خبرې هغه په هر شپه قران شریف په خوب کې ګوري مطلب دا غوډې خف او واز سره و چې ویخه کې به چیم سمه ده خبرونه ګوره هم څه بلدو فضل واحد پښتنې ته که څوک شراب وسکي او په خیمانه شي او توبه وباسي نو دی ورور چې کم چانه ورېدل چې توبه نه قبليږي توبه قبليږي هر ګناه چې سړی وکي او توبه وباسي خو په خپل توبه باندې کلک ودرېږي یو په خپل توبه باندې کلک ودرېږي توبه خپل مات نه کی بله توبه مات نه کی په توبه باندې کلک ودرېږي په تیر ګناه باندې په خیمانه وکي الله العالمین ورته بخي لازم دوه هجرت او دویم پښتن تر هم څه به په کوم جمعات کې چې قبر وي اندل مون څنګه ګورای که جمعات کې یو طرف ته قبر وي نو المونز په جمعات کې کیږي او که مخامخ موجود وي بیا صحیح نه دی رازو د فضل واحد دویم پښتنې ته کله خو خوبونه موږ نه اخلو خو د دې داسې و چې هره شپه په خوب کې قرآن لیدل او لوستل په خپل توبه ټینګ پاتې کیدل او د قرآن کریم تلاوت کول د خوب تعبیر دی قرآن کریم تینه غواړي چې په ویښه باندې تلاوت وکړي او که تلاوت کوي او بیا هم په خوب کې ویني د تلاوت د قبلېدو علامه ده او که خوب کې ویني او تلاوت نه کوي نو د ورځې چې کوم تلاوت کوي په قران کریم ویلو کې غلطي ده یو قاری ته دی خپل قران کریم واوري من نه هر څه دا چې په خبرونه کې د رادیو اوریدونکو ته شمیره نه ده اعلان کړی دا شمیره به ورته وایم چې هغه مونږ ګلمنی د شمشاد رادیو قدر مونږ لیدون کولې شي په دغه شمیره اړې کوي 0 او 100 شپږتیا شپک سوه یولس شپک سوه یولس بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم و رحمت الله وعلیکم السلام مولوی صاحب تاسو ته او مولوی صاحب ته نور شمشاد نړیوال تلویزیون اوریدونکو اولیدونکو ټول ته خپل سلامونه وړاندې کوم د کابل څخه خبرې الله خبرې کوم فرید الله ته هم ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړه ژوند به اوسې دا خبرونه راځم به خپل خبرونه ده هغه څوک چې ډیر مصرف دي په دا شام به کاری کوله چې د مولوی صاحب خوینه د معلومات اوري او دا د ټول کار خیر برکت یې خدای تاسو ته خیر برکت درکړي چې دا خبرونه دوامدار ساتي مولوی صاحب نه پښتنه لرم چې وختم زیاتونه نه سما مهرباني دا که هغه څوک چې د جمعې مون نه د سې دوامدار لري پات چی یا په وظیفه کې دی په څه کوي او څه وخت یې ادا کوي دا خو هغه وخت نه فاتې شول بلا پختنه خونه لري یو پختنه پختنه کوله چې دا ابو مولوی صاحب تاسو دوا شیخان صاحب کې نو یو حنفي صاحب نو یو بل شیخ صاحب مو سره کې نو ډیر جالب هغه کو شیخ صاحب دې هغه کو د خبرو کې په حنفي صاحب باندې حمله اند کوله چې دا پختنه کول یا تاسو د کلی خیر لګاو سیلو کا نو دا د جراو باندې مسته کول دا خلاص په غرض باندې د اخره کې وخت کم د سیمه موضوع روخانه نشول که په دغه مورد کې معلومات راکې ډیره مهرباني کوم سمره مننه رحم صاحب راځو د فرید الله پښتنې ته هغه څوک چې د جمیل منستی هر وخت پاتې کی یا سو وظیفه کې وي یا پولیس وي یا عسكر وي یا په یو ځکه ګارد وي چوکیدار وي خو مجبور دی چې وظیفه اجرا کی بل څوک نشته دی او د جمعه مون د نه هر جمعه پاتې کیږي څه باید وکړي دا به مسبخین مونږ کوي سیرت صاحب کله چې سړی جمعه مونږ قضا شي خپل وختي مونږ به کوي د جمعه د مانزه قضایی په دې سړی باندې نشته دی به خپل وختي مونږ کوي او وظیفه کې خومته باندې نه وي چې په تمام عمر د سړی نه قضا شي کې د یو جمعه دوه درې جمعه سړی پر لبسه مصروف وي قضایی کې او کچيري یو فابریکه وي یا بل شوی هوکاري کې دوه کسان وي دا ډیر خوي چې هغه دغه وکی دا یو جمعه یو لاړ شي بل جمعه بل لاړ شي او که چیرې نه وي او د جمعې لمونځ یې تا نه شو تللی یا زیاتیې لري او یا ستونزه ورته وه شرعي عذر یې درلوده شمس الرحمن پوښتنه وه دغه پوښتنې ډېری لیدونکي کوي او تاسو ورته ځواب هم ویلی خو د بنۍ اورېدلې وي په ماشوم باندې د محمد نوم ایښودل ډېر ښکلی دی هېڅ ستونزه نه لري د محمد نوم په خپل اولاد باندې کېښودل ښه خبره دې بل پوښتنه دا وه چې روژه مې خوړلې وه او مریض وم او سیرم مې تیر کړ بله څوک چې سیرم په روژه کې تیر کړي یا پیچکاري وکړي او نور خوراک نه وی کړي روژه یې په خپل ځای باندې باقی ده سیرم باندې او په پیچکاري باندې روژه نه ماتيږي هغه څوک چې وایي چې په سیرم او په پیچکاري روژه ماتيږي دا مطلق بې زواده دی پټي کې خبر نه دی اسې د ځان نه مولیان او مفتیان جوړ کړي دي او بغیر د دین چې خلکو ته پړه کې شک واچي په سیرم باندې او په پیچکاري باندې کده رګ وي کده غوخي وي
کسیره می مولانا اشرف علی تهانوی صاحب دام لیکلی دی ک ګلیکوز چا تیر کلم روزه ور باندې نه ماتیږي نو خبر داد چې ک نور خوراک دی پسینی کړی قزای در باندې نشته او ک غریب سید شاته چا ډوړی خوړلی وی نو بیا در باندې قزای شته دی قزای راوړه من نه رحم صاحب هم اړی کړو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم عبد الولی ستړی مشی خبرونه ته مهرباني مهرباني پوښتنه وکړئ دا وخت په خلاص کې څه یو کار اندغه میتره نه پاتې دا اکثری خلک وايي چې یو رکعت دې تر کېږي دا هغه نه دا تهجد مونږ نه ورستا دا یو رکعت صحیح را کنه بغل سمه ده مخکې هم ریحان صاحب پرانا واچول او ریحان صاحب د پکې تهجد می اضافه کړ کسو د شپې تهجد کوي او درې رکعت وکړي تهجد چې خلاص شو تهجد د دوه نه کم نشته دی او د دولسونه زیات نه دی نو سړی چې وکي اته کوي شپږ کوي څلور کوي دولس کوي دا غیب سی به وتر کوي درې رکعت به کوي په یو سلام به کوي فرید الله پوښتنه وه به هم تکرار تر څو زموږ لیدونکو ته روښانه شي تیره هفته په جوراب باندې موږ بحث کړی او مسح په جوراب د ورور ویل چې زه په پوه نه شوم چې په جوراب باندې مسح کی کنه ما په مصر کې جوراب ولیدې مصر کې موزیم کې مې الته جوراب ولیدلې په نندارتون کې غوي خپل دغه چې ملل بین المللی بله الته مولید په کوم جراب باندې چې مسحه په خوانو خلکو کوله نو هغه د وړین جوړې او ډېرې پیړې پیړې زه فکر نه کوم چې اوس دا هغه څوک په خپل مګړې شي یعنی الته موږ په هیات کې نه لرو دلته د بوټان خلک نه په خپل کې دا نری پری بوټان نو دغه بوټان د دې بوټان نه جراب قوی وي په غیبه باندې مسحه کېدل او دا کبار مبارک د خلک په خپل کې په دې باندې مسحه نه کیږي خبردار د خپې دی وینځ او زه د علماو انا خوښ دا کومه او تاسو نیم سیرت سیب کومه چې دا غسی مسائل او تبعیت لمنونه ولش هر څوک چې دا سیم موضوع تاسو ته درکوي یا وای چې په دې باندې خبر وشي دا صحیح نه ده من رحم سبزو اډی کلرو السلام علیکم ورحمت الله احمد جاوید زمو غاوري bale aurora مهرباني پوښتنه وکړئ bale السلام علیکم چې تاسو سلام علیکم سلام کوم وعلیکم السلام bale aurora تلویزیون غکبن کا سوال دا دی چې مصاویر موږ په ټول ټولا سره څنګه دی څنګه ورور مصاویر ویل کنه اور ورور مصاویر نو موږ په ټول ټولا باندې څنګه دی تا اوس راځي مصاویر ویل چې څنګه مصاویر سمه ده رحم سره راځو د مصور نوم ته د اشاره کوله عبد المصور عبد المصور یوازې مصور ور باندې نشي کې خوده عبد المصور ور باندې کې خوده شي رحم صاحب د خبرونه د پای شی به هم دی او کدي خوخي په هم د پای په پختنه بلک تفصیل ورکې نو څومره ضروري از موږ استاد ډیر زیات مهم دی کله نوم باید په خپل لور په خپل ځای باندې کې نوم باید دنیا په خوخه نه وي نوم باید د عالم په خوخه وي نوم باید د نیکه په خوخه نه وي د معنی په خوخه نه وي معنی څنګه خبره ده چې غرضي نوم ور باندې دی راوي دا لور زوی پیدا شوی دی دا واکه کاکا تا ورکه نو کاکا باندې کوم هغه باغ دا غنوم کوم خنوم دی واکه نکته ورکه واکه عالم تا ورکه ورشه د عالم نه پختنه وکي یا کتابو ګوري صحیح نو مربانه کړي او نوم تاثیر لري بله اچا چې خنوم وي خسرې وته نه جوړيږي اچا چې خراب نوم وي بد سړې وته نه جوړيږي نو نوم تاثیر لري اوس هم چې چا نومونه غلطي بدل دي اوس مې مرته مشوره ده خه خبر ده نمونه دی بدل کی خو یو سوالې پوری بتا کی تذکره بدلیږي نو خنوم دی په ځان معنی کی زمنګ دا چې نمونه دی چې الته پاسپورتونه سعودي ته لاړ شي حج عمره ته لاړ شي خلګ ور پوری خاندي ول دغه دی اوس نو لکاړه پکاړه ډیرانونه میرانونه ونه منی نمونه ور باندې خې دا صحیح نه دی ښا دا تبرګې دی او دا چاقو دی او دا لرګې دی او دا پلانې دی دا نمونه صحیح نه دی شمسی لنګرهار اړ کني ولې ور هان سبا پښتنه دی چې که څوک وختان رنگ کی او د سو غسل او منځ کی کنه غسل هم کیږي منځ هم کیږي او د سیم کیږي وختان رنگ غول پروانه لري البته د ځوانانو د پاره بوډاګانو د پاره نه بله چې زړه بوډاوی نو سوار خلک ټینګوي نه شو غم بریتون او ګیره رنگي او سر رنگي یا یو خزه د 15 سال وختو کلونو نه وخت د رنگ ته پقته کار ویل د صحیح کار نه دی من نه رحم صاحب د خبرونه د پښې بيدل تاسو مننه کوم ډیر مننه خوشاله اوسې درنو لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تربیه چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ